ګرانو کتونکو السلام علیکم ورحمتالله وبرکاتو. نن موږ په وزیرستان کې موجود یو د بادشاه وزیر صاحب په فرمایش باندې مزدور په باره کې یو اشعار پیش کوم. تاسې موږ داسې علاقه ده چې اکثر غریبان خلک نو د بعضې خلک تعلیم ته لاړ شي، دولتمند خلک او کوم غریبان چې تعلیم عمر یې دی مزدوري ته لاړ شي. نو زه اکثر په شاعري کې مزدور وال شعرونه وایم که نه. لکه یو غزل چې یو اشعار دي چې له ښه سړي سره یاري جوړ کړي سړی له سړي، له ښه سړي سره یاري جوړ کړي سړی له سړي، له نه سړي سره یاري له سړي وار خطا کړي. له ښه سړي سره یاري جوړ کړي سړی له سړي، له نه سړي سره یاري له سړي وار خطا کړي. او کسب کوونکې د رب دوست دا حدیث کې دي خو، کسب کوونکې د رب دوست دا حدیث کې دي خو، د لس کلونو مزدوري له سړي وار خطا کړي. او غریبي خوي محبت ته پکې وخت موندېږي، غریبي خوي عبادت ته پکې وخت موندېږي. خیامه ډېره امیري له سړي وار خطا کړي، خیامه ډېره امیري له سړي وار خطا کړي. او دا مزدور والا اشعار و چې په دا ګلاب ګلاب لاسونو کاڼي مه ماتوه، په دا ګلاب ګلاب لاسونو کاڼي مه ماتوه، مزدوره یاره نور د غرونو کاڼي مه ماتوه. او پښتون چې یو ځل کاڼی کېږدي بیا یې نه ماتوي، پښتون چې یو ځل کاڼی کېږدي بیا یې نه ماتوي. ته هم پښتون یې د لوظونو کاڼي مه ماتوه. او مننه جي. ته ستا د پستو ګوتو سرونه د نازک له ګلو، ستا د پستو ګوتو سرونه د نازک له ګلو، د پستو ګوتو په سرونو کاڼي مه ماتوه. نازکه یاره ته روزګار د کاڼو نشې کوی، نازکه یاره ته روزګار د کاڼو نشې کوی. چېرته روزګار کړه د ګلونو کاڼي مه ماتوه. د خلکو زړونه دي د کاڼو په شان سخت خیامه، د خلکو زړونه دي د کاڼو په شان سخت خیامه. شاعري کړه خو په شعرونو کاڼي مه ماتوه، شاعري کړه خو په شعرونو کاڼي مه ماتوه. یو مکالمه دی د نوجوانانو د ډالۍ چې کله یو کس ملنګ په شکل چې ورغلی و چې پېژندې مې نه که نه، خولیا یې بدله کړې وه، بیا چاته کارګزاري باندې چې څرنګه شوي وي. بیا ورته وایي چې ویلې ملنګ نه یې میان یې زه دې ښه پېژنم، ویلې ملنګ نه یې میان یې زه دې ښه پېژنم، زه د چشمان زه د لوبان زه د باڼه پېژنم. او ما ویل ملنګ یم زه مه کوه ګمان را باندې، دی ویل زه روغ ملنګان پېژنم هم غله پېژنم. او ما ویل ګریوان مې د سیرلی کګر سر دی زما، دی ویل چې زه دا ما ویل ګریوان مې د سیرلی کګر سر دی زما، دی ویل چې زه د تور زلفان په مخ پراته پېژنم. او ما ویل زه خوار غریب سړی یم خیرونه غواړم، ما ویل زه خوار غریب سړی یم خیرونه غواړم. دی ویل چې زه د ودان ودان کاته پېژنم. ما ویل زه خوار غریب سړی یم خیرونه غواړم، دی ویل چې زه د ودان ودان کاته پېژنم. ما ویل بیا څوک یم چې پېژنې مې ونه ښایه، ویلې خیام ورته زه دې ولې نه پېژنم.